نن په یو ډیر مهم موضوع دوستانو له ډاکټر صاحب سره خبرې کوو چې تور زیړی دی. تور زیړی څه ډول ناروغي ده؟ دغه ناروغي ول رامنځته کیږي؟ اصلي علتونه څه دي؟ آیا هغه کسان چې په دغه ناروغۍ باندې اخته شوي اصلي لامل یې څه وه او د دغې ناروغۍ نښې نښانې څه دي؟ همدارنګه دغه ناروغي ساري ده، نه ده ساري؟ د که چیرې انتاني ساري ناروغي وي، د دې دغه لارې یا د تګ په کومو طریقې کېږي، یا د یو انسان نه بل انسان ته څنګه لېږدول کېږي؟ په همدې موضوع راسره په خپرونه کې د انتاني ناروغۍ متخصص ډاکټر صاحب فرید الله عمري دی. ښه راغلاست ورته وي ډاکټر صاحب. سلام عليكم، سهار مو په خیر. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه جناب دروند کمال صاحب، زه هم خپل لیکلې سلامونه لومړی تاسو ته، ستاسو تخنیکي همکارانو او د ملي او لرغونی تلویزیون ډېر معزز او محترم لیدونکو ته وړاندې کوم، په دې هیله چې ټول دوستان روغ او جوړ اوسي. ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب. تور زیړی څه ته وایي؟ مننه کمال صاحب. قرار شو دوی ته چې په هپاتایټس بی یا استرالیا انتیجن یا په عوامه اصطلاح تور زیړی وایي، دا یوه ساري انتاني ویروسي خطرناکه ناروغۍ او نړیواله روغتیایي ستونزه ده. او همدارنګه کمال صاحب، د تور زیړی په عوامه اصطلاح یا هپاتایټس بی دې پېښې په ټوله نړۍ کې مخ په زیاتېدو دي، بلخصوص په هغه هېوادونو کې چې هغه وروسته پاتې هېوادونه دي، یعنې نوې یو پرمختګ په حالت کې دي. او همدارنګه نور لږ نور هم مخکې ولاړ شو، جناب کمال صاحب وایي د هغه خپله باندې د هپاتایټس بی وایرس د لومړي ځل لپاره په 1983 کال کې د یو عالم په واسطه چې هغه بریج بلمبرګ نومېدله په نیویارک کې د هغو وګړو په مینه کې چې هغه بومي استرالیان وو، د هغې په مینه کې کشف شوه. نو د لومړي ځل لپاره دا د استرالیا انتیجن په نامه سره یادېدله. او د یادولو وړ ده چې دا خپله باندې دغه په هپاتایټس بی یا په عوامه اصطلاح تور زیړی لسم علت د مرګ د نړۍ په سطحه باندې ده. ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب. د تور زیړی اصلي لاملونه څه کېدلی شي؟ د انسان وجود ته ولې دغه میکروب داخلیږي؟ لامل یې څه دی؟ او مننه جناب کمال صاحب، ډېره ښه پوښتنه بیا هم مطرح کړله. خپله باندې هپاتایټس بی یا په عوامه اصطلاح تور زیړی دې لامل یا سبب چې دا ویروس دی. دا ویروس یو ډی این ای ویروس دی، 240 نانومتره قطر لري، د هیپ دنا ویروس له کورنۍ څخه ده او لاس جینوټایپ لري. خو بدبختانه دا ویروس په د اوس او ورځو لپاره په آزاد هوا کې ژوندی پاتې کیږي. او را به شو دوهم بخش تاسو د برخې تاسو پوښتنې ته تا چې هغه د کوم لار نه دا ویروس نور انسانانو ته انتقال مومي یا انتقال کوي. دا په عام فهمه اصطلاح چې ووایو، دغه انتقال د هپاتایټس بی یا تور زیړی په څلورو برخو ویشو: اول د وینې د لارې، دوهم د مور څخه ماشوم ته، دریم د خاوند څخه ښځې ته یا د ښځې نه خاوند ته، او څلورم هم د شخصي وسایلو د لارې. خو را به شو اول ته چې د وینې د لارې. د وینې د لارې هغه کس متادین چې دی مشترک سرنګ څخه استفاده کوي، او دوهم هغه کسان مثلا چې هغه بعضې به یاد کړو، په عموم صورت به نه یادوو، چې بعضې د غاښو ډاکتران او هغه جراحان چې هغه خپل سامان آلات په صحیح شکل نه تعقیم کوي، او دریم هم هغه خویندې چې هغه مختلف آرایشګاهو ته ځي او هغلته د مشترک پل او مچونک او د غوږو سورولو د آلو څخه استفاده کوي. او بعضې نایان، اگر چې سلمانان یا نایان هم اوس د یوه پل څخه استفاده نه کوي، نو هغه چې د مشترک پل نه استفاده کوي، کیدای شي که په دې کې یو وګړی په هپاتایټس بی یا په عوامه اصطلاح په تور زیړی اخته وي، نورو ته انتقال شي. دوهمه د انتقال لاره چې ده، هغه د مور څخه ماشوم ته، هغه مورګان چې هپاتایټس بی یا په عوامه اصطلاح تور زیړی لري، د زیږیدو په وخت کې یا د ولادت په وخت کې چې هغه طفل ولادي کانال پاس کوي، کیدای شي مور څخه ماشوم ته انتقال شي. او درېمه د انتقال لاره، جناب کمال صاحب، که چیرې خاوند په هپاتایټس بی اخته وي، کیدای شي ښځې ته انتقال کړي، او ښځه کیدای شي هغه خاوند ته انتقال کړي. او څلورمه د انتقال لاره د شخصي وسایلو د لارې، مثلا د هغه کسان چې په هپاتایټس بی یا په عوامه اصطلاح په تور زیړی باندې اخته دي، د هغو د سر د برس یا مثلا د ګیرو د خریلو چاړه یا د مچونک یا ناخونګیر او یا د غاښو د برس یا مسواک څخه نور وګړي استفاده وکړي، نو کیدای شي خدا نخواسته په هپاتایټس بی یا په تور زیړی باندې اخته شي. ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب. دغه یادونه وکړه د ماشوم په اړه، کله چې یو مور په تور زیړی باندې اخته وي، کله چې مور ماشوم ته شیدې ورکوي، شیدو له لارې انتقال کوي؟ جناب کمال صاحب، دا زما څخه ریښه هم دا ټکی پاتې شو. تاسو بیا ډېره ښه پوښتنه مطرح کړله.
د مور څخه ماشوم ته د شیدو ورکول د لارې انتقال نه کوي، نو په بدبختۍ سره وایو کمال صاحب چې هغه مورګان اکثره په ولایتو کې چې په تور زیړي باندې اخته دي، په هغه کې هغه د کلي مشران یا د مشرې ښځې یا هغه سپینسرې ښځې هغه ورته وایي چې ته به ماشوم ته شیدې نه ورکوې، چې ته ماشوم هم په تور زیړي اخته کی، در حال کې چې داسې نه ده. تور زیړی هیڅکله هم د شیدو ورکولو د لارې یو ځای لاس ورکول، ښکلول، د یو لوښي څخه استفاده کول د غذا د غوماشو د لارې، او همدارنګه په د یو تشناب څخه استفاده کول، په یو اوس کې لمبو وهل، ای دې لارو نه انتقال نه کوي. بله، ډېره مننه کوه. تاسو د انتقال لارې وښودلې. ډاکټر صاحب، د تور زیړي لپاره کوم کسان ډېر په اصطلاح که ووایو کاندید کېدلی شي، ډېر یعنې زر په دغه مرض باندې اخته کېدلی شي؟ کمال صاحب، اول قدم کې هغه کسان چې په ریس فاکتور کې واقع دي هغه ټول صحي کارکوونکي، او دوهم د نړۍ په سطح باندې چې ښایي هغه هم همجنسبازان دي، یا هغه کسان چې مختلف څو ځایه جنسي اړیکې لري دا کېدای شي په تور زیړي اخته شي. دریم، هغه وګړي چې د کمخونۍ امراض لري، یعنې په خپله باندې په انیمیا باندې اخته دي، او د دې تر څنګ د پښتورګو امراض لري، او هغه وخت نا وخت وینه اخلي، یا هغې ته وخت نا وخت دیالیز د پښتورګو دیالیز ترسره کیږي، دا اخته شي. او څلورم، هم هغه کسان چې زیات د زرقیاتو نه کار اخلي، یعنی ما هر ټایم کې دی کوشش کوي چې د زرقیات له درمل واخلي. پنځم، هم متادین، او شپږم، هم هغه ماشومان چې مورګان په تور زیړي اخته دي، دا پرس فاکتور یا په لوړ خطر کې دی تور زیړي واقع دي. ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب. خپله که په دې باندې خبرې وکړو، د تور زیړی چې د انسان کوم غړی یعنی متضرر کوي، انسان کوم ځای له منځه وړي، او د دې تر څنګ هغه کسان چې په تور زیړي باندې اخته کیږي څومره وخت وروسته نښې نښانې ښایي، او نښې نښانې چی دي؟ مننه کمال صاحب. اول دا چې په لکه لږ نور هم په تفصیل سره لاړ شو، انسان درې حیاتي عضوې لري، یعنی نور هم مهمې دي، یو درې کریټیکل دي او نور یې په حساب باندې امپورټنټ وایو که مهمې وایو. دغه درې حیاتي عضوې چې دي، یو ځیګر ده، او بل هم زړه ده، بل هم دماغ ده. چې راب شوئ تاسو پوښتنې ته، خپله باندې هپاټایټس بي یا تور زیړی ځیګر متضرره کوي، ځیګر تخریبوي. او دغه کسان چې په تور زیړي باندې هغه ویروس مثلا د هر طریقه چې ده واخیستله، وایي د تفریق دوره دیر شونه تر 180 ورځو پورې ده، یعنی چې په دې به نښې نښانې کوي. خو په دې کې چې کله دی کمال صاحب نښې نښانې کوي، دی به اول عمومي نښې نښانې چې دی، اول به دی خستګي لري، دوهم بېحالي، دریم بېاشتهایي، څلورم زړه بدوالی، پنځم استفراقات، شپږم د ګیرې د ښۍ خوا د پورتنۍ برخې دردونه، اووم هم په خپله باندې پرمختللو حالته کې جلدي خارښت، اتم تبه، نهم د مفاصلو درد، او لسم هم په ډېر پرمختللو حالاتو کې دی ته کیدای شي د سترګو د سکلرا یا د سترګو د سپینې برخې، د جلد او د ژبې تر لاندې او د ادرار زیړوالی پیدا شي. یعنې دا کسان په دغه ګلې یا دغه اعراض چې تاسو ته وایي په ډېر واضح شکل به دا بیانوي. ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب. موږ په دا سره ویدلي وو چې سپین زیړی او تور زیړی، سپین او تور بیا څنګه فرق درلودلی شي؟ کمال صاحب، دغه په عوامه اصطلاح دوی ته دغه سپین او تور زیړی ویل کېږي، لیکن که طبي اصطلاح ته چې راشو، هغه دغه هپاټایټس بي وایرس ته دوی ته تور زیړی وایي، او با عوام خلک دا هپاټایټس سي وایرس ته سپین زیړی ویل کېږي، او زیړ زیړی هم هپاټایټس اے ته ویل کېږي. لیکن په عمومي سره سره دغه زیړي چې دي، چې دا خپله باندې نظر جین او ساختمان ته په جینوټایپ او ساختمان ته دا تقسیم بندي شوي دي، دا په نامه د هپاټایټس اے، بی، سی، ډی، ای او اف سره دا مسما شوي دي. خو په ډېره بدبختانه وایو که په تاسف سره وایو چې په افغانستان کې د دې له جملې څخه موږ چې کوم ریجنت یا کوم مواد لرو چې دا په تشخیص کوو، او نو هغه یوازې د هپاټایټس اے، بی او سی لپاره لرو، او د نور نشو کولای چې دا تشخیص کړي. هغه ماشومان ځینې ډاکټران وایي کله چې نوی تولید کېږي، نوی زیږېدلي ماشومان دوی په زیړي ته یو څه وخت اخته وي، حتی ډاکټران صاحب همداسې وایي چې هر ماشوم زیړی لري، بدون د زیړي څخه هیڅ ماشوم نشته. هغه زیړی او بیا د تور زیړي سره توپیر څنګه کېدلی شي؟ بلکل کمال صاحب، یو هم هغه کسان چې په زیړي باندې اخته کېږي، بلخصوص نوي ماشومان، باید تشخیص تفریقي
د هغه د مور یعنی د مور د ګیر نه چې پیدا کیږي یعنی په ولادي شکل د زیړی لري د دې څخه به تشخیص تفریقي او جدا شي او همدارنګه هغه ماشومان چې پیدا کیږي کمال صاحب هغه بیس چې دی وایرال نه ده یعنی د هغې زیړی بیس چې ده ویروس نه ده چې وایي چې دا هپاتایټس ای ده بی ده سی ده نه دا اکثرا په خپله باندې دی هغه انزایم چې د ګلوکورینل ترانسفرنس انزایم په نامه سره یادیږي هغه په فعالیت نه وي راغلی په مرور د څو شپو کې هغه په خپله باندې په فعالیت راځي بنفسهي شکل باندې یعنې بدون د کومې درمل څخه او ماشوم بیرته ښه کیږي خو په بعض حالاتو کې دا باید همدغسې بابیزه پرې نه خول شي کمال صاحب ادی باید الفټي یا لور فنکشن ټیسټ یا د ځیګر وظیفه باید ټیسټ شي چې په هغه کې هغه دپاره معیارونه شته چې کله دی ټوټل بلیروبین څو څخه لوړیږي هغه باید کیموتروفی ورته ترسره شي یعنی شوا ورته ورکړل شي تر څو پورې هغه د دې هغه کوم انزایم چې ده په داخل د بدن کې هغه فعال شي او بیرته بیلروبین سطح را ټیټ شي ډېره مننه کوم د درملنې لپاره که ټوله کې ویده بحث هم درسه راټول کړي د درملنې په افغانستان کې شونې ده نه ده د درملنې په څومره وخت کې کیږي آیا که څوک په تور زیړي باندې اخته شي بیا ژوند کولی شي که نه د منځه ځي او دقیقا کمال صاحب بیا مو هم ډیره طلایي پوښتنه مطرح کړله زه کمال صاحب دلته یو شی اضافه کول غواړم چې د تور زیړي درملنه فضل د خدای د افغانستان په هر ګوټ کې کیږي خو بل خصوص زموږ تر اوسه پورې داسې وګړي داسې وطنوال دي چې د هغې نه پوښتنه کوي هغه د تا ته ډېر په مایوسۍ سره وایي زه تور زیړی لرم نه پوهېږم زه چیرته لاړ شم څلوېښت کاله د انتانی شفاخانه کیږي چې دا تاسیس شوې ده او دغه ناروغان نیسي نو دوی تر اوسه پورې هغه خپله هغه د درملنې ځای هم نه پیژني نو رابشي دوده چې دی درملنه سل په سله باندې کیږي نه نورو هیوادو ته ضرورت شته چې دی ولاړ شي او همدلته به د هغه د انتانی ناروغۍ د متخصص تر درملنې لاندې دی به جوړ او تیار او صحتمند کیږي ډېره مننه کوم پیغام مو څه دی ویل څه لرئ هیوادوالو ته په ځانګړې توګه اوس ژبه هم دی ژبه هم مناسب لکه د په موضوع نه څه ووځو څه وایه د هیوادوالو کې خصوصا هغه سپین ګیري او ماشومان په بېلابېل موسمونو ناروغیو اخته نه شي په دې اړه ستاسو ټولو پیغام اخلو هو مننه په کمال صاحب په اول قدم کې زما خویندې وروڼه چې زموږ ملي تلویزیون څخه ګوري دا پیغام ده چې دی باید ډېر کوشش وکړي چې اوس د ژمي موسم را روان دی د منی موسم دی یعنی ژمي ته ور داخليږو دی به ډېر کوشش وکړي چې اول د ګرمو جامو څخه استفاده وکړي دوهم دا چې دی د کور څخه را وځي همیشه دی باید د ځان سره ماسک ولري دا یوازې دا نه چې موږ د کووید 19 یا کرونا چې په ذهن کې پاتې ده ادې څخه موږ ژغوري بلکې نورو ساري ناروغیو څخه ځکه د سینه او بغل موسم هم روان دی څخه هم موږ په امن ساتي او نورو ویروسي ناروغیو څخه دغه زموږ دوستان بیا هم باید ډېر کوشش وکړي چې د ډوډۍ خوړلو څخه مخکې حد اقل باید د تشناب څخه وروسته خپل لاسونه په پاکو اوبو صابون سره پریمینځي که چیرې امکانات دې شته وي اجتماعي واټن که دوه متره نه مراد کوي کمال صاحب حداقل یو متر خو یې مراد کړي نو که چیرې دی دغه شان مراد کړي زه پوهېږم زه په دې باندې متعقینم چې انشاءالله ژمی به هم په دې سره په خیر سره تیریږي او د ویروسي او باکتریایي فنګسي او نورو انتونی ناروغۍ څخه به هم په امن باندې پاتې کیږي ډېره مننه کوم د انتونی ناروغۍ متخصص ډاکټر فرید الله مریش زموږ سره په خبرونو کې ګډون وکړ تاسو په شار کې بریا وکړ مننه نړۍ مننه جناب دون کمال صاحب تاسو هم چې موږ ښه وخت راکړي ډېره مننه کوم